السلام علیکم ملګری زله بیا زما کله کوټی ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې پرونه دی سی ان جی پمپ نا او پرونم دو ملګری او والته کې خو ده اونره ده صحیح ګړی دو پوډو ده ز سره کوبرا غا ده دا مور او شیخ ورته نه کونډه دو پرون بونا جوړ کچی دی سوړ کیږي نن موسم شته میر رختل نن بده خپل پرفورمنس کوي دی خیر سره دو بلیک کوبرا ده ها چلو جی دغره یہ دینا پرون ویڈیو کریو ہاں اس کو اس کو ذرا ڈانس کروا لو نا یہ کوئی نہیں پوری اللہ مدد خیر کرے خدا پاک ہر مشکلات سے معاف کرے پروردگار کی ذات کئی کھایا کئی کھپایا آخر میرے کا نام خدا کا ہے اللہ کی فضل سے دعا کر لے شجری صاحب اللہ کو وسیمہ سے کہ زاش تو تا کلا پونگے او سوئی نو تو بدا کسے ڈون سو کی جے ہڈو سو نو کو نو تو ہو کے کلا دا الٹا برشی او دی برشا الٹا برشی نا تم ڈون سو کی جے تو تو بینو ہوئی ہاں زبا دے دی غریب اے بھائی اس کا وہ دان مان نکالے تم نے نہیں نکالا ہاں زہر میں نہیں نہیں مڑا اس طرح تو نہیں ہے نا تو تکڑا نے اس ڈون سو کو نا کو ہو ہیں دم پڑائی کیا اس کے اوپر زاجی کے اندر نہ جھوٹ مت بولے اس کا دانت نہیں ہے نہیں جھوٹ نہیں یہ دیکھو یہ ایکسپرٹ ہے یہ ان جنگل وغیرہ میں یہ پھرتا رہتا ہے یہ میرا دوست نہیں ہے اس کا تجربہ ہے اس نے ایک دفعہ ایناکونڈا کو پکڑا تھا ایناکونڈا کو جانتے ہو اس کو بول تو چیک کرے گا اس صاحب کو کیوں نہیں چیک کرے گا نہیں اس کو بولنا ہاں یار تم چیک کر لو نا چیک کرو سلیمان خان سلیم محمد بابا جی نورزاد گل من خالد زمان جاوید علی
اور کی اونے کلپ مرتب کہ او کلو بس خان گپ شپ مولا کو محمد رمضان خان رب نواز امبر گل خان پالم روک کی سید رحمان خان پالم روک کی چیک کین اور ادم خان اکبر حسین او کامران خٹک ناصر علی ارمان خٹک نوشاد خان حیدر خان او دغه مجبوری ټول جوین دو سلام او امیر نواب مت سلام ټول ته دو سلام دما خود به رسو پس اغه مخ ته وو باو کاروان روشه به سو کنه نو روشه دی پلا با دی کارواش کیو او دا ګوره ابل رز مو یو تلیو بگی په باران کې او ډیر باران وو والے او ډیر خیران پیران نو بس دلته مروسته دی خیر اصلا سوزوکی ډبه ده بس دی واش کوو دی خیر اصلا خو په دغه ځای کې مو دا ایمار ولا بیا ولیدو دا پوړو نو ما ځان نن په دې بیا یو کلیپ وکړو پرون په شارټ کټ ځون خلاص کو چې یاره سوړه ده نو د مور چې پیندې نو سوړه کې بیا خپل غانه کې نو بس چې څومره ملګري جوین دي جان خان ته ټولو ته ډېر ډېر دعا سلامونه شکر مو یادوي زمان کلی کوچکان که دو پیش بیازی ریزی جزاره رو ولگاه که زمان کلی